Bismillahir Rahmanir Rahim. The object oriented programming using C++ class سره زم یاسر علي او نن به وایو لیکچر نمبر 3 یعنی دریم. لیکچر نمبر 2 کې مونږه د وی اس کوډ انسټالیشن کړو. که تاسو د اوسه پورې لیکچر نمبر 1 اینڈ 2 نه کتلی نو اول هغه وګورئ، وروسته به تاسو په دې باندې بیا ښه پوهیږئ. نن به وایو objects. objects څه شی دي؟ نن به دا ایکسپلین کوو په ډیټیل سره. د دې اگزامپل یې وکړو. No, an object represents an entity in the real world, such as a person, thing, or concept, etc. Object دا موږ ته represent کوي یو entity. ټیک شو؟ په خپل ریل ورلد کې لکه entity څه شی دی؟ نو یو person دا زموږ سره هم object دی، یا thing یو څیز دا زموږ سره هم object دی، یو انسان دا هم یو object دی، یو څیز هر څیز چې بس دا object دی، یا concept دلته پکې څه شی دی؟ concept هم دی. زموږ په ذهن کې چې کوم خبره راځي، کوم سوچ راځي، دا زموږ سره هم سره object دی. ټیک شو؟ اوس موږ به object پیژنو څنګه؟ نو object موږ پیژنو د هغې په نوم باندې. موږ ته چې څوک وایي پلانکی څیز د هغې نوم یاد کړي، نو موږ ډایرکټ څه شی کوو؟ هغه پیژنو په هغې سره. An object consists of the following two things. اوس دا object دا مشتمل وي په لاندې دوو شیزونو باندې. په کومو باندې؟ نمبر فرست زموږ سره د پراپرټیز په دې دوو شیزونو به خامخا دا مشتمل وي چې کله دغه دوه شیزونه په یو څیز کې وي دقه به زموږ سره object وي. اوس یو زموږ سره د پراپرټیز، سیکنډ نمبر موږ سره د فنکشنز. پراپرټیز څه ته ویل کیږي؟ نو پراپرټیز آر د کریکټریسټکس اف ان object. د یو object خصوصیات، د یو object کریکټریسټکس ته موږ څه وایو؟ پراپرټي وایو. د پراپرټي ته موږ اټریبیوټ هم ویلی شو، تاسو به ان شاء الله وروستو کلاسز کې ووایئ. فنکشنز څه شی دی؟ نو فنکشنز آر د اکشن دیٹ کین بی پرفارمډ بای ان object. په یو object باندې چې موږ کوم کار کوو دغه ته موږ څه وایو؟ فنکشن وایو. فنکشن ویل کیږي هم کار ته. کله چې موږ یو اکشن پرفارم کوو دغه ته موږ څه وایو؟ فنکشنز وایو. اوس دلته کې نور هم موږ په ډیټیل سره ایکسپلین کوو پراپرټیز او فنکشنز، چې پراپرټیز څه ته وایي او فنکشنز څه ته وایي. نو properties of object, the characteristics of an objects are known as its properties or attribute. مخکې تاسو ته ما ویل چې ته موږ attribute هم ویلی شو. ټیک ده؟ each object has its own property. تاسو بیا په خپله دا خیر ګورئ، زه به ډایرکټ لاړ شم د هغه اګزامپل ته. تاسو دا تیوري په خپله وګورئ، اسانه ده، څه پکې شته نه. ګورئ، پراپرټي د یو څیز خصوصیاتو ته موږ څه وایو؟ پراپرټي وایو. لکه زه فار ایگزامپل واخلم پرسن. پرسن زموږ څه شی دی؟ یو object دی. اوس د دې پراپرټي به څه وي؟ د دې اټریبیوټس به څه وي؟ نو نیم. نیم د دې انسان څه دی؟ یو خصوصیت دی که نه. دویم نمبر لکه ایج، ویټ، دا زموږ څه دي؟ پراپرټیز دي. موږ ته اټریبیوټس وایو، خصوصیات دي، کریکټریسټکس دي، دا د پراپرټیز دي. یا زه اگزامپل اخلم کار، ګاډی. ټیک شو؟ دا زموږ سره هم څه دي؟ یو object دی. اوس د دې به زموږ سره پراپرټیز یا اټریبیوټس په د کار څه وي؟ نو کلر دا زموږ سره د څه شی دی؟ اټریبیوټ دی که نه. پرایس دا د څه شی دی؟ یو اټریبیوټ دی که نه. ماډل دا هم د دې یو اټریبیوټ دی، او انجن پاور دا هم د دې سره یو اټریبیوټ دی. لکه فار ایگزامپل ما کار واغستو، کار څه شی دی؟ یو object دی. نو اوس د کار زموږ سره اټریبیوټس څه دي؟ د کار زموږ سره کریکټریسټکس، د کار پراپرټیز څه دي؟ نو ماډل، ماډل څه شی دی؟ یو کریکټریسټک دی. نو ماډل که تاسو وګورئ نو هونډا سټي دا د سره یو خصوصیت دی چې زموږ دا ګاډی به څنګه وي؟ د دې ماډل به څه وي؟ دا به زموږ سره هونډا سټي والا وي. دا د یو خصوصیت دی. ټیک شو؟ خاصیتونه که موږ ووایو دا په دې کې سره یو خصوصیت دی د ګاډي. کلر به یې د دې لکه کلر به یې څه وي؟ دوی اگزامپل کې ورکړل دی سیلور به وي. پرایس به یې د هغې 12 लाख روپۍ د هغې فرض که پرایس شو. انجن پاور شو نو 1600 cc د هغې څه شو؟ انجن پاور شو. موږ تاسې دا د دې پراپرټیز اغستی شو. د هر څیز به پراپرټي وي. ټیک شو؟ او هغې ته موږ ویلی شو پراپرټي یا اټریبیوټ، یا ته موږ کریکټریسټکس ویلی شو. دا شو زموږ سره پراپرټي. او پراپرټیز به تاسو خامخا یادوئ، ځکه چې موږ زیات تر پراپرټیز او فنکشنز دا خامخا وایو. ټیک شو؟ نو د یو څیز خصوصیاتو ته موږ څه وایو؟ پراپرټي وایو. اوس دویم نمبر مو څه دی؟ فنکشنز اف object. چې د object کار،
An object can perform different tasks and actions. مخکې ما وویل چې کله موږ یو ټاسک یو اکشن پرفارم کوو دغه ته موږ فنکشن وایو، یو کار ته موږ فنکشن وایو. سمپل اصطلاح کې دا ښه لکه فار ایگزامپل ما واغستو کار، ټیک شو. او بله خبره دا چې د فنکشنز ته موږ میتھډ هم ویلی شو. ټیک ده، په جاوا کې ورته موږ بیا فنکشن نه وایو، موږ ورته زیاتره میتھډز وایو. تاسو نن دا زده کوئ چې فنکشن ته موږ څه ویلی شو، میتھډز دا ورته هم ویلی شو. ټیک ده. اوس کار زموږ څه شی دی، کار زموږ سره یو ابجیکټ دی. اوس د کار فنکشنز موږ وایو چې د کار به څه فنکشنز وي، یعنی کار د ګاډي کار به څه وي. نو نمبر فرست کار فنکشن زموږ سره سٹارټینګ سره د ګاډي فنکشن دی کنه، یو کار دی کنه. بل زموږ سره دی سټاپ کول، نو سټاپ هم سره زموږ سره یو فنکشن دی. اکسلریټ دا به اکسلریټ کیږي هم کنه، دا هم یو کار دی، یو فنکشن دی، روانېږي به. ریورس کیدو دا هم د دې څه شی دی، یو فنکشن دی. ګورئ د ګاډي اټریبیوټس موږ مخکې وکتل، دغه څو اټریبیوټس یعنی پراپرټي کریکټریسټکس فنکشن دا چې روانېږي به، سٹارټ کیږي به، ودرېږي به، اکسلریټ کیږي به، ریورس کیږي به، دا د ګاډي کار دی. دغه شانتي د هر څه زمونږ دا وایو. تاسو که د کار اگزامپل وګورئ نو موږ به هم د ذهن کې دا الریډي واغستل. ټیک شو. دا زموږ سره ابجیکټ، د ابجیکټ په زموږ سره دوه خصوصیات. بل موږ سره دی کلاسز، چې کلاس څه ته ویل کیږي. اوس نو a collection of objects with same properties and function is known as class. مخکې موږ already properties او functions هغه په ډیټیل سره ډسکس کړو. اوس چې کله زموږ سره یو ابجیکټ وي، خو په ابجیکټ کې څه شرط وي چې څه وي، سیم پراپرټیز وي په هغې کې او د هغې فنکشنز دا سیم وي، نو دغه ته موږ څه وایو، کلاس وایو. A collection of objects را جمع شوي د کلیکشن اف ابجیکټس وي، خو شرط پکې دا وي چې د هغې پراپرټیز او د هغې فنکشن دا به سیم وي. ټیک شو. دغه ته کلاس ویل کیږي. نو a class is used to define the characteristics of the object. مخکې دا خبره ما وکړه. It is used as a model for creating different objects of same type. For example, a class person can be used to define the characteristics. تاسو په خپله که دا وګورئ نو ډېر زیات په ښه وي. سمپل اصطلاح کې داسې کلاس دا زموږ سره د objects collection وي، یعنی ډېر objects موږ را جمع کړي وي، خو شرط په هغې کې دا وي چې د هغې property او د هغې functions دا به same وي. ټیک شو. یعنی داسې نشي کېدی چې زه کلاس واخلم پرسن بیا په هغې کې چې کوم د هغې functions او د هغې property د هغه کلاس ما واغسته پرسن او لاندې پکې زه functions اخلم لکه فار ایگزامپل ډاګ. نو ډاګ خو پرسن کې نه راځي کنه، د اکشن او د پراپرټیز د فنکشن او د پراپرټیز خو سیم نه دي کنه، داسې موږ نشو اخیستی. لکه فار ایگزامپل دلته کې زه اخلم a class person can be used to define دا زموږ یو اگزامپل شو. ټیک ده. a class person زموږ صحیح شو، یو کلاس شو. can be used to define the characteristics and functions of a person. دا مونږ ته څه شی اوس ډیفاین کوي، دا مونږ ته ډیفاین کوي د پرسن چې کوم کریکټریسټکس دي، د پرسن چې کوم پراپرټیز دي او کوم فنکشنز دي مونږ ته هغه ډیفاین کوي. ټیک شو. it can be used to create many objects of type person. اوس په دې پرسن ټایپ کې مونږ دننه څه کولی شو، ډېر شي objects دا کریټ کولی شو. ټیک ده. مونږ یوز کولی شو داسې لکه فار ایگزامپل علي، عثمان، عبدالله. اوس که تاسو وګورئ نو دې ما چې کوم نمونه یاد کړم نو all objects of person class will have same characteristics and same function. کاره خبره ده. عثمان دی، عبدالله دی، علي دی، نور ما څه واغست خو پرسنز دي کنه. اوس په دې کې د علي، د عثمان، د عبدالله ټولو اکشنز به هم تقریبا سیم وي، د هغې چې کوم پراپرټي به هم سیم به وي. یعنی ګرځېدل به دا هم کوي، خوراک به هم دا روټۍ به خوري لکه. ټیک شو. اوس که موږ په دې کې انیمل واخلو نو بعض انیمل هغه چې کوم دی لکه فار ایگزامپل زه به واخلم ډاګ، نو غوښه خوري، نو دې وجې نه موږ دا بیا سیم نشو کنه، نو موږ سیم به اخلو او چې کوم سیم نه نو هغه موږ نشو اخیستی. ټیک شو. دغه بیا په کلاس کې نه راځي، کوم چې مخکې موږ الریډي دې ځای کې وویل تاسو ته. اوس دې ځای کې all objects of class of person class will have same characteristics and functions. However, the values of each object can be different.
ویلیو ډیفرنٹ کیدی شي. لکه اوس فار ایگزامپل دې چې کوم ویلیو مونږ ورکوو تاسو به وروسته خیر په ډیټیل سره هغه ووایئ دا هم بیا ډیفرنٹ. اوس به کلاس لیکو څنګه، کلاس به ډیکلیئر کوو څنګه، د کلاس طریقه کار به څنګه. ټیک شو. نو ډېر سمپل دی. A class is declared in the same way as a structure is declared. تاسو ته په ډسکرپشن کې لاندې ما لینک درکړی د structure چپټر، یعنی کوم چې مونږه فنډامنټل اف سی پلس پلس وایو نو پای کې مونږه structure یو چپټر دی هغه په ډیټیل سره ما تاسو ته کړی دی. تاسو مهرباني وکړئ تاسو نن اساینمنت تاسو به structure چپټر وګورئ، اما ته به کمنټ کې وایي چې ما وکړو او پلانکې سیز د به کې ما زده کو، یعنی کلاس مونږ الته کې هم یوز کوو. ٹھیک شو. The keyword class is used to declare a class. class به څنګه ډیکلیئر کوو؟ keyword به واخلو class، یعنی class به ولیکو CLASS دا به ولیکو. A class declaration specifies the variable and functions that are common to all objects of that class. ښه خبره دا ده چې مونږ کوم class اخلو او بیا د class هغې نه پس مونږ د class اخلو نوم اخلو، نو کوم نیم چې مونږ د کلاس اخلو په کار چې هغه مونږ ریلیټډ د خپل پروجیکټ د خپل فنکشنز د خپل اټریبیوټس د هغې واخلو، کوم ویریبل چې مونږ اخلو. ټیک شو. بل د ویریبل چې زموږ سره کوم خاصیتونه وي کوم خصوصیات وي تاسو به هغه الریډي مخکې فنډامنټل اف سی پلس پلس کې ویلي، نو هغه دلته کې هم یوز کوو. The variable declared in a class are known as member variable or data member. دا تاسو وروسته خیر ځان ښه صحیح پوه کړئ چې زموږ سره اوس ډیټا ممبر څه ته ویلی کېږي او ممبر فنکشن څه ته ویلی کېږي. دا به انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې په ډیټیل سره دا دوه څیزونه ایکسپلین کوو. ٹھیک شو. څه به ایکسپلین کوو؟ ډیټا ممبرز او ممبرز فنکشنز دا څه ته ویلی کېږي، دې کار به څه وي. اوس ساینټکس څه دی، طریقه کار سره څنګه به لیکو. نو ساینټکس سره څه دی، د ټولو نه اول به زه واخلم کلاس څه شی دی، یو کیورډ دی او آیډنټیفایر به واخلم، یعنی ویریبل به واخلم، یعنی د کلاس نوم به واخلم چې کوم اخلو خو ریلیټډ نوم به واخلم. ٹھیک شو. ښه خبره داسې ده. بیا به د کلاس باډي سٹارټ شي، پرنتسس بریکټ یو سٹارټ دی اوپننګ ته مونږ ویلی شو، بل ته مونږ کلوزنګ ویلی شو، دا به واخلو. ٹھیک شو. دا درمیانه بریکټ به واخلو، باډي اف د کلاس ته ویل کېږي. بیا یې مونږ کلوز کوو هم په دغه پرنتسس بریس سره بریکټ سره، خو په اینډ کې به د دې کلاس په اینډ کې به سیمی کولون وي. سببي سیمی کولون یا ته مونږ سټیټمنټ ټرمینیټر وایو، یعنی چې کله بریکټ کلوز کېږي د کلاس نو په هغې کې مونږ څه اخلو، هغې نه بعد سټیټمنټ ټرمینیټر به اخلو. اوس کلاس څه شی دی، نو اټ از د کیورډ دیټ از یوز ټو ډیکلیئر ا کلاس. مخکې ما ووی آیډنټیفایر تاسو الریډي مخکې نه ویلي. زه به اگزامپل داسې واخلم چې کلاس کوم کیورډ شو هغه مې یوز کو، هغه مې واغستو او ټیسټ دا مې د کلاس نوم واغست، آیډنټیفایر دی. ټیک شو. د کلاس نوم مې واغستو ټیسټ، بریکټ مې سٹارټ کو یعنی باډي اف د کلاس هغه سٹارټ شو، انټیجر مې ان واغستو، دا انټیجر ان دا زموږ سره وسه شي دا ډیټا ممبر دی. دا تاسو ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې په ډیټیل سره وایي. کریکټر مې واغستو، سی پلوټ مې واغستو، ایکس دا درې ونه زموږ سره دی ډیټا ممبر، دې ته مونږ ویلی شو ډیټا ممبر. لاندې بیا مونږ ممبر فنکشنز اخلو او په اینډ کې که تاسو وګورئ نو د کلاس باډي کلوز شوي ده، خو چې کله کلوز شي نو په اینډ کې به څه وي، سټیټمنټ ټرمینیټر وي. دا شو زموږ سره طریقه کار د کلاس. انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به تاسو ډیټا ممبر او ممبر فنکشنز او د کلاس اگزامپلز به تاسو پریکټیکلی په ویجوال سټوډیو کلاس کې انشاءالله تاسو په ویجوال سټوډیو کې دا انشاءالله د هغې کوډ وینئ، پریکټیکل به تاسو هغه امپلیمنټ کوئ چې دا کار څنګه کوي. نو نن پورې دومره کافي ده، که د چا څه قسم کوېسچن وي نو تاسو بالکل کمنټ سیکشن کې اوپنلی کولی شئ. نن پورې هم دومره کافي دی. د الله په امان.